أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. نننی درس کې به ان شاء الله العزیز سورۃ ال عمران پارا نمبر 4 رکوع نمبر 20 آیات نمبر 198 199 او 200 درې آیاتونه به ویل کېږي او دې سره به ان شاء الله العزیز دا سورۃ چې نو هغه هم اختتام ته ورسي. نو اوس دې آیات کې الله جل جلاله فرمایي لیکن هغه کسان چې دا غوي تقوا اختیار کړه د خپل رب نه ویریدل دا غوي د پاره باغونه دي چې دا غي نه لاندې به نهرونه بهيږي. نو دینه مخکې آیات کې کوم خیال کړي تیر شو الله وی لا یغرنک تقلب الذین کفروا بالبلاد دا کم کسان چې نو هغه په د خارونو کې اوړي را اوړي یو خوا بل خوا چې نو هغه زی نو تاسو د دې دغه غرور باندې د دین چرته تاسو دوکنه کی تاسو د الله رب العزت سره خپل ربط خپل تعلق دا د الله جل جلاله سره چې نو هغه ساتي. نو ځکه الله وی لکن الذين اتقوا ربهم هغه کسان چې هغه ویریدل یریږي د خپل رب نه دا غوی د پاره او پورز د قیامت به جنو جنتونه باغونه وي تجري من تحتها الانهار بهيږي بداغین نیلاند نهرونه خالدین فیها دا به همیشه د پاره پدې کې نزلا من عند الله دا د الله د طرفه میل مستیا ده. نو دنیا کې مونږ چې نو هغه مشاهده شوې ده تجربه شوې ده څوک چې څومره د یو خاص کس نو هغه په اعلی سړی چې نو میل مکیږي دوره دغه په میل مستیا کې فرق هم یو عام غریب سړی چې نو هغه میل مې بیا داغه نه لګ گزار حالي بیا داغه نه چې څومره گزار حال. نو الله جل جلاله خود ټول ک دنیا د ټوله کائنات چې نو هغه څومره چې موږ ته مخلوق په نظر راځي یا ناراضي د دې ټولو خالق او مالک الله دی. لکه څنګه چې پرون درس کې تیر شول چې د الله جل جلاله خزانه واسع فراخ خزانه دي. نو د الله د طرفه چې کومه ملمستیاي نو هغه ملمستیا به هم په اعلی درجه. نو ځکه الله وی نزلا من عند الله دا چې نو دا الله د طرفه ملمستیا ده د الله پاک د طرف نه چې نو هغه ده وما عند الله خير للابرار وص الله وی کم چې د الله سره دی خیر نو هغه ډیر زیات چې نو غوړه دی للابرار خدانه کانو د پاره. الله وی الله سره چې سدي الله چې ست تیار کړی دی نو داغه دومره غوړه دی چې دنیا کې داغه څوک تصور هم نشي کولای. خو یې به د چا د پاره الله ویل ابرار د نیکانو د پاره به اوس نیک څوک دی نو نیک هر انسان دی چې د الله جل جلاله حکم د الله د پیغمبر د طریقې موافق چلی نو هغه پورا کړي د پځوان کې د الله جل جلاله اوامر او د الله د پیغمبر نواهی چلی نو هغه او بیا د دین زیات اهتمام ترک ګناه چلی نو هغه دی. یو سړی عبادت کم دی خود ګناه چلی نو هغه د سره نه دا انسان کامیاب دی. که سړی عبادت ډیر دی خود ډیر عبادت سره ډیر ګناه هم دی دا انسان ناکام دی. نو دیو جن الله وی دا به چا د پاره للابرار نیکانو د پاره وي. وان من اهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما انزل اليكم نو دا قرآن پاک اسلوب دی د قرآن پاک طریقې کار د مخکې مونږ ویلي کله چې الله رب العزت د یو قوم خوبي ذکر کړي نو دا غوي بیا ورسته کمی بدی پاغو کې نو هغه ذکر کړي کله چې د یو قوم بدی ذکر کړي
نو پاغوي کې چې کمی خوبې تیرې شوي هغه څوک به کې د خصلتونو مالکان نو هغه الله پاک ذکر کوي نو د دې آیاتونو نه مخکې که خیال مو کړی 115 شپږ رکو پله پسې د یهودو اهل کتاب په ضم کې چې نو هغه تیر شوي د هغوی چې نو بد خصلتونه ذکر کېدل نو ذهن ته دا خبره راتله چې دا ټول په ټوله چې نو هغه داسې خراب خلک ولو نو الله جل جلاله دا آیاتونه راولېږل نه ټول په ټوله چې نو هغه خراب نه ول په دې کې نیکان خلک هم ډېر ولو دې کې چې نو هغه ښه خلک په اهل کتابو کې مول لکه نجاشي بادشاه رضی الله تعالی عنه دغه شان چې نو هغه تمیم داری رضی الله تعالی عنه عدی ابن حاتم رضی الله تعالی عنه دغه دات نو حضرات د اهل کتاب نصارو سره تعلق ساتلو نو څومره نیکان خلق ولو بل طرف ته چې نو هغه ګورئ عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه حضرت صالح رضی الله تعالی عنه دا سره چې نو اسد اسید رضی الله تعالی عنهما د اهل کتاب يهود سره د دې چې نو هغه تعلق څومره نیکان ول نو الله رب العزت وی دا ټول د سبد خلق نه ول و ان من اهل کتاب لمن يؤمن بالله په اهل کتابو کې هم ډېر شي کسان دي سوال چې دا غوي ایمان راوړو د الله په ذات باندې و ما انزل الیکم او هغه چې نازل شوی تاسو ته په دې باندې هم ایمانو یعنی حضور علیه الصلاۃ والسلام څنګه چې دا غوي به مخ کې نو هغه یجدون فی نو هغه خپل کتابونو کې بیغه مندل او مکتوبا عندهم چې الله پاک وي دا غوي سره لیکل شي ول د حضور صفات نو دا غوي به دغه آلت مندلو دی پاک وخت باندې هم ایمان راوړو الله وی نو داوی کې د سیدې چې هغه ایمان راوړي پتا سبحانه و ما انزل الیهم او هغه چې کم داوی طرف ته نازل شي قران باندې هم ایمان دی او داوی ته چې کم کتابونه نازل شي تورات انجیل زبور باغی هم ایمان ولو ولې دوی دغه ایمان دواړه ځنه کې الله صفات ذکر کړي خاشعين لله ځکه هغه عجزي کوونکو الله ته نو کم سره کې چې عجزي په د کې به تابعداري او چا کې چې تابعداري په د کې به منلي کله چې انسان کې عاجزي نه نه په د کې تابعداري نه او کله چې انسان کې تابعداري نه نه په د کې منل هم نه نو الله دغه اهل کتاب صفات ذکر کړلو و ما انزل الیهم باغی هم ایمان دې چې کم دی طرف ته نازل شي ولو خاشعين لله داوی عجزي کوله الله ته عجز کوونکو الله طرف ته لا یشترون بیاات الله ثمنا قليلا او نه به غستل د الله پاک په آیاتونو باندې لکوټه معاوضه لکوټه دنیا چې نه هغه نه ولګه عام چې کم د يهودو مخکې زم تیر شو دی پاک نه کینولو الله وی اولئک لهم اجرهم د دې کسان د پاره دا غوي اجر ثواب د ان ربهم دا غوي د رب سره ان الله سریع الحساب بشک الله پاک زر حساب اغستون کړي د اخرانی آیات کې الله رب العزت فرمایي یا ایه الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلکم تفلحون حضرات مفسرین چې نو اغلی کې وای دا آیات د ټول سورته آل عمران خلاصه ده دا آیات د ټول سورته آل عمران دا خلاصه ده الله په دې کې سلور خبره ذکر کړي اولنې چې نو الله وی یا ایه الذین آمنوا اصبروا صبر کوئ وصابروا د صبر تلقین کوئ د صبر وینا چې نو هغه یو بل د کوئ صبر د پاره چې نو هغه یو بل تیاروي دین اسلام کې چې کم تکالیف راځي نو دا نو یو نمبر 1 صبر نمبر 2 مصابره ورابط او نمبر 3 مرابطه جنو هغه مرابطه ربط نه او دا ویل کېږي د جهاد تیاری ته نو دی وجنه الله رب العزت نو هغه د درې خبرې وي او بیا په دې پسې سلورمه خبره ذکر کا وتقوا الله د الله نه چې نو هغه ویریږي چې دا دغه درې وړو خبرو چې نو هغه جړل ده نو ځکه حضرات مفسرین وای په دې آیات کې الله پاک چې نو د ټول آل عمران چې نو هغه خلاصه ذکر کړل نو وړاندې خبره صبر ست ویل کېږي نو مخکې مونږ ویلو لغت کې چې نو هغه صبر ویل کېږي مطلق روک نه منع کېدل وته او اصطلاحي معنی د دې چې نو حضرات مختلف کړي یو معنی چې نو هغه ذکر کړل الصبر علی الطاعات سور چې هم د الله اوامر دي د الله د پیغمبر سنت طریقې دي په دې ټولو باندې کاربن کېدل په دې باندې مداومت همیشګری چې نو هغه اختیار ول دې ته ویل کېږي صبر دویمه معنی چې نو هغه کړو نو الصبر عن المعصیه د ګناهونو چې نو هغه خپل ځان ساتل همیشه د لپاره خلاف سنت کار نه الله چې د کم کارونه منع کړي د هغه ټولو کارونه د الله پیغمبر چې کم کارونه منع کړي د هغه ټولو کارونه چې نو ځان ساتل دې ته ویل کېږي صبر دریم
صبر چنه نو علی المصیبت صبر علی البلا مصیبت او تکلیف کله راشي نو په دغه مصیبت او تکلیف باندې صبر کول د دې چې نو هغه نه چې دغه مصیبت او تکلیف دی بالکل په دماغ باندې چې نو هغه سور کړي هر وخت چې نو هغه بیچینه کړي دی نه په دې صبر کول ان لله و انا الیه راجعون مونږ هم د الله یو د سچ دی دا ټول هر څه د الله دی الله طرف ته تللی نو بده چې کله دغه صبر نو حاصل شي بیا انسان دغه غم هم ختم شي نو الله وی دا چې نو هغه دریمه درجه هغه د صبر دانه مصیبت او تکلیف باندې چې نو هغه صبر کول وصابروا او دغه شانتی جنینو د صبر وینا کول یو بل ته د صبر جنینو هغه تلقین کول د دشمن په مقابله کې ثابت قدم جنینو هغه اوسېدل ورابط او ربط جهاد تیاری چنینو هغه کول جهاد طرف ته چنینو هغه جهاد د پاره هر وخت تیار چنینو اوسېدل او د دې رباط هم نه رباط ویل کېږي سرحد باندې چنینو هغه پیرو ور کولو اوس د رباط د دې چنینو هغه ډېر شي احادیثو کې دنیا شي فضایل لاغلي خو د ټولو نه مخکې دا خبره چې قران کې او احادیث مبارکه په اصطلاح کې رباط چنینو هغه ست ویل کېږي نو قرآن او احادیث او اصطلاح کې رباط چنه نو دا په دوو معنی باندې استعمالېږي یو چنه نو هغه د حدود د سرحدات د حفاظت د پاره چنه نو هغه استعمالېږي او دویم چنه نو هغه په موس باندې همیشګيري د پاره چنه نو هغه استعمالېږي موس باندې با جماعت منس کول همیشګيري په ما زبانه کول دته هم رباط ویلي حضور علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارکہ مفہوم دے ابو داود روایت دے آئے کہ اللہ پیغمبر ذکر کړي زچنه نو هغه تاسو ته اعلی عمل چنه نو هغه ونه خیمه صحابه وی د الله رسول ضرور سامل نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته یو دا فرمایل تاسو چنه نو هغه او دس په کامل طریقې سره کوی او دس کامل او دس کوی اسباغ الوضو دویم ورته چنه نو هغه د الله پیغمبر فرمایل تاسو جماعت کې چې نو هغه خپل ځان اساروي جماعت کې چې نو هغه ډېر ټیم وباسي جماعت کې چې نو هغه د یو مانزه د انتظار نه بل مانزه ته چې نو هغه انتظار کول پیدا الله پیغمبر وی ذالکم الرباط ذالکم الرباط ذالکم الرباط دې ته چې نو هغه رباط ویل کېږي کم چلاوي ورابطو او دیمه معنی چې نو هغه د خپل حدود د خپل سرحدات چې نو هغه حفاظت کولو او دا د دشمن نه چې نو هغه محفوظ ساتل بیا دغه حدود دغه سرحدات او حفاظت د دوه قسمه دي یو چې نو هغه د ظاهري جغرافیایي چې نو هغه کم انسان په کم ملک کې پاتې کېږي دغه ملک چې نو هغه د حدود دغه د بونډري د سرحدات او حفاظت او دویم چې نو هغه د خپل دین د عقاید او حفاظت نو کم کسان چې دا ځوانه کوي د دې د پاره چې نو هغه دغه مقام او دغه حیثیت چې نو هغه حاصل دي د دې ځوانو ځکه کچرته د عقاید حدود چې نو هغه عقاید د دې تحفظ ونشي بیا به خلک په گمراه کېږي او کچرته د ملک د حدود حفاظت ونشي نو بیا به کافر چې نو هغه مسلمان یې الغمار کوي بیا به مسلمان چې نو حالت خپل عبادت خپل دانش کوي او بیا دغه مبارک د الله پیغمبر چې نو هغه مختلف فضایل ذکر کړي یو من جمله داغه نه د مفهوم دار الله پیغمبر وای چې رباط د ویش په چې نو هغه پیر کولو په سرحدات باندې د دین اسلام د ملک چې نو هغه د حفاظت د پاره د دنیا او د مافیهانه چې نو هغه افضل او غوره دي بل حدیث مبارکه کې راځي داغه مفهوم دا دی چې د رباط سرحدات باندې چې نو هغه سب پیرا کول د دې حفاظت چې نو هغه کول د دې کې نو هغه دومره ثواب دی لکه دا سړی چې یو میاش چې نو هغه یوش په عبادت وکي یوش په چې نو هغه د سرحد حفاظت وکي د سړی ته دومره اجر میلاويږي لکه دا سړی چې یو میاش روزي ونیسي او یو میاش د شپې عبادت وکړي و ان ماته او کچرته د په دې حالت کې وفات شولو نو د لپاره بچنه نو هغه د اعمال نامه بنديږي نه د ته دغه اجر تر د قیامت پورې چې نو هغه ملایږي بل چې نو هغه حدیث مبارکه کې نو هغه معرف القرآن هم ذکر کړی صاحب د قرطبي چې نو هغه ذکر کړی د قرطبي کې پاره کې هغه مفهوم دا دی الله پیغمبر چې نو حدیث مبارکه دی وایي چې نو کمزوري سرحد هغه طرف او چې دغه باندې د دشمن راتلل ډیر چې نو هغه ممکن او دغه حفاظت چې نو هغه ګرانی ارزو کې نشي کولی نو په دغه کمزوري سرحد باندې چې نو هغه پیرا کول د دې حفاظت چې نو هغه کول وای د دې یوش په حفاظت دا چې نو په عام ورځو کې
د سلو شپو چې نو هغه د روزو او د هغه د ورځې د عبادت امر ثواب لري او وای کچرته چې نو هغه د رمضان المبارک چې نو هغه د دې وکړلو نو وای بیا د زرو شپو او د زرو ورځو د عبادت امر چې نو هغه ثواب لري نو ځکه الله پیغمبر الله جل جلاله وای ورابط او د جهاد د پاره تیار اوسئ واتقوا الله خو په دې ټول شیزونه کې بچنه نو هغه مقصود د الله رضا الله نه چنه نو هغه بغیرږي په دې کې به د دنیوي څه مفاد یا دنیوي څه اغراض چې نو هغه نه دغه کې مفتي شفیع ابراهیم الله معرف القرآن کې چې نو هغه ذکر کړی دی وای چې نو هغه یو سړی وز دغه ځکه چې کم د سرحد حفاظت کې وغه په طریقو باندې یو دانه کړي سړی سره آلتی په سرحد باندې بونډره باندې خزه بچي و غیره چې نو هغه دا ټولی او د لپاره تل چالتي بخول خپل ځوان چې نو هغه به تیروم او کدي څه مسله پیښ شو نو بیا به حفاظت هم کوم نو په دې صورت کې د انسان ته اجر چې نو هغه نه ملایږي ځکه د غرض چې نو هغه حفاظت نه بلکې د غرض آلتي خپل ځوان تیرول چې نو هغه دی دویم صورتو کچرته د حفاظت د پاره د سرحد د حفاظت د پاره چې نو هغه تلی او بیا د خپل زونت د پاره د سره آلت چې نو هغه ځان له کرونده کې ځان له نو خزه بچی ځان سره ساتي نو په دغه صورت کې به بیا د اجر او ثواب ملایږي دریم صورت چې نو هغه د کده د په سرحد باندې د قوی چې نو هغه اندیشه او خطر وي چې زه په دې سرحد باندې پاتې کېږم او په دې باندې د کافرو غلبه چې نو هغه ډیره قوی ده او زمون ګټه به کم ده نو په دې صورت کې بیا د لچنه نو بچی خزه بچی و غیره چې نو دا بول دا ناجایز دی بیا ځکه دا بلاوجه چې نو هغه بیا کافرانو په لاس باندې ورکول ني نو د دې وجنه په دغه صورت کې بیا دغه التی بول دا صحیح نه دي نو ځکه الله وتقوا الله ويرګي د الله نه مقصود او غرض صرف د الله چې نو هغه د دین اسلام چې نو دغه د ملک حفاظت ده لعلکم تفلحون د پاره د دې چې تاسو کامیاب شئ الله دې موږ ته صحیح په نصیب کړي لكن الذين اتقوا لكنا کسان چې ویریدل ربهم د خپل ربنا لهم د عقیده پر جنات باغونه د تجری چې بهږي به من تحتها الانهار د غین لاندې نهرونه خالدین فيها همیشه بیاغي پاکي کې نزلا من مسجد من عند الله د الله پاک د طرفنا وما عند الله او هغه چې د الله سره د خیر هغه ډیر غوړه دي للابرار د نیکانو د پاره وان من اهل الكتاب او بشک بعض د اهل کتاب لمن اغسوک دی یؤمن بالله چې ایمان لري په الله باندې وما او په اغه انزل چې نازل کړی شوی دی الیکم تاسو ته وما او په هغه باندې انزل چې نازل شوی ول الیه ما غیتا خاشعين عجز کون کې دی لله الله ته لا یشترون ناخلی بیاات الله په آیاتونو د الله پاک باندې سمن قلیل پیسې لګي اولئک لهم اجرهم د دې کسانو د پاره اجر داغوی د عند ربهم داغوی د رب سره ان الله بشک الله پاک سریع الحساب زر حساب اغستون کې دی یا ایها الذين امنوا اصبروا اے د ایمان خاوندانو صبر وکړئ وصابروا او د صبر مهنت وکړئ وصابروا او یو بل ته د صبر تلقین خبري وکړئ ورابطوا او د جهاد د پاره تیار اوسئ واتقوا الله ويرګئ د الله پاک نه لعلکم تفلحون د پاره د دې چې تاسو کامیاب شئ لكن الذين اتقوا لكنا کسان چې ویریدل ربهم د خپل رب نه لهم د عقیده پاره جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها باغونه د چې بهږي بلاند دا غنه نهرونه همیشه به پاغي کې نزلا من عند الله مل مسجد د الله د طرفنا وما عند الله خير للابرار او اس چې د الله سره دی غډې رغور دي د نیکانو د پاره وان من اهل الكتاب او بعض د اهل کتاب لمن اغسوک یؤمن بالله چې ایمان اوري په الله باندې وما او هغه انزل چې نازل شوی دی الیکم تاسو ته وما او په هغه سبانه انزل چې نازل کړی شوی الیهم اغیتا خاشعين اجز کون کې لله الله ته لا یشترون بیاات الله ثمنا قلیلا ناخلی پیاتونو د الله پاک باندې پیسې لګي اولئک لهم د دغه کسانو د پاره اجرهم اجر د دوی د عند ربهم د غوی د رب سره ان الله بشک الله پاک سریع الحساب زر حساب اغستون کې دی یا ایها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا اے د ایمان خاوندانو صبر کوئ د صبر خبرې کوئ ورابطوا او د جهاد د پاره تیار اوسئ واتقوا الله او ويرګئ د الله پاک نه لعلکم تفلحون د پاره د دې چې تاسو کامیاب شئ